يرى نن داسي كار كوما كنا داخل كورونا كورونا لري دا شبي خوبونا على عالم كري ياوري نن دي خلقنا خوبونا رام كوما دو فالا يقين نكي با كورونا من يقين كي كنا داسي كوما شو ورزم الاول الى سلامنا معلومون جي دا سلام ران اخلي كني اخلي مدى قد يكي من يودو كسان دي ديرو او دا كورونا باسي كاو ورزم او دا سلام پاكم سيسك اسرار خبری؟ نه نه تاسو غټ موبایل دی هغه ته نو سپدار څنګه خبر وې په فیسبوک باندې کرونا وایرس خلکو ته لګې دلی په فیسبوک باندې خی او کنه په ایتلی کې روزانه 2300 کسان مري او کنه په فیسبوک ان کومه ته ولاګه وکنه چې منګم سوي نه کنه اوس ورته ګوره وې نه ښه غټ موبایل دی موبایل دی کنه فیسبوک په کې ان کوم ګوره ورته څنګه فیسبوک دې ته ګوره دا خو زما په دې کې نه ما کله مره پدی کی چار تیار دا خو کچه پدی باندې میسج هم نیم زما دا سټکا خو کيو انت دا کی دی نا نه مره دا سټکا کی او کنه ګوره ورته خا ولو زونه ولو ته ته ګوره کنه په اټلی کی 555 کسان نن دغه شوی دی او پدی کی څه پدی کورونی کی څه چلی یار کسان خو ناشتی او دا کرونا دا وایرس دا خبرې کی او نن وسره بل گیم کومه او دا ایمانی معلومه چې ایمان مضبوط ته کنه کورونی کی نه مړه کرونا وایرس هو دې کی صحیح دی دا دا سړی له پرنجه ور وړي او سړی ټول خوځي او بیا استمری نو موږ څه چل کو چل لاس ور نه کی چل لاس هم ور کړو کنه نو درته بلګې دلی بس سلامونه بنا او کنه بیا دې ګورې جې ته السلام علیکم لاس ور نه کی ګوره ایزا دب مسلمان آنا مسلمان میں وہ تختی دی یا ربا تا تا میدا سوال لے دا تا جی کم مبارا وسی دی پا مون باندی یا ربا دا پا آسان باندی زمین مسلمان آنا دا مرض دا پا کی من نا پیغمبری سلام نو تختی دا مسلمان آن او سبابا دا مرگ دلاسا پل دین اسلام پری دی او دا دا می سوال لے چبه مون ټول مسلمانانو باندې رحم وکي یاران خو را روان دي ځان ته بیا دي نارون چې څه کوي ښه وای بریشن ما یا خیر اون کسان بول بیرو کلکو کلکو زو خو ٹک ٹاک ما بیماری رامنی نشتا یا اللہ پمنگ رحم وکے دا خلق بیمانی ویا یا بنے دا کو ٹول دیر نزاب کی گی عمری الگا حکومت پا کیس کرانے شے تختان اسرایا ہاں ہاں ہبل دیا ایک تری خیال ہو او کنا دسی را پی دو او او وائبریشن چ ویلے او کنا او پرنجے ہم کرے او لاچیشل اللہ دی میگار مکہ منکے لگے نا نا مے ما کی کرنی سڑیا ہم پری دو ما سی پری گئی او خدا آغا الک پیخی کولی او کنا او خبری زان گوری لری لری ساتی چی سو کن پرنجو علام سو کلی دو کنا نو پینزه گازه تی لری ود ری گئی لس گازه با تی لری جو لسته چی پینزه لسم تی لری ود ری گئی او السلام علیکم و علیکم السلام سنگال لے من یا رستا سلام نکو بیا من تلاگی الکا تما دوی چې تاسو ما سره سلام نه کوي تاسو سم سره دا وی چې خلک په خیر وکینو بیا یو نه بل ته لګي څه شی وته لګي دا ته نه خبر کورونا دا کډرونا دا کورونا نه نه خپل دی وایرس نه دی راغل تک څه نه خبر
دلک داغه نو زه خبرې منو خو نه مرچ خو سم نشتا وو وو سم نشتا الله بدله په ټول دنیا کې هسپتالونه هسپتالونه ډک پاتري لري لکه د چرګانو پکې مړه پراته دي ته ماته دا وایې کنه ته مسلمانې مسلمان ته ما ټول مسلمانان یې په الله مو یقین دی نو ته ماته وایې الله پاک تا مني مرز راوستې چې دا کینسر مرز چا راوستې الله الله دا شوګر مرز چا راوستې الله دا ایرز مرز چا راوستې الله دا هټ اٹیک څوک راولي الله دا الله راولي الله پاک چې په تا مني کورونا مرز راولي نو زلزلہ را مني نشي راوستې ها دا دا کورونا مرز خو اسی وبا دا یا بیا بنې خود که زلزلہ را مني نه کورونا بر مني پاستر کی الله ډیر رحیم ذات ته الله ته الله نه من الله پاک زمنګ د مسلمانانو ناراضه شوی ره او کنه اسرار دا خبر هم صحیح وکړه ځکه چې مون خو هیڅوک نه لیدل چې مړ شو خو بس په فیسبوک باندې خاينو او کنه دې فیسبوک ودا خلک تباہ او برباد کو او کنه سبا یا ای بنی او خلک فیسبوک تباہ کړو او کنه نن خو تا د مرز دراس پیغمبري سلام پر خو دو سباله به د مرګ د یری د لاس خپل ایمان پرې دی په دنیا نه به کافر لاړ شي او کنه دا خبر دې هم صحیح ده نو داسې کار وکړي چې خپل پیغمبر سلام ما پرې دی او صحیح ده یار ته زمونږ روري نو زماره مسلمانانو نو ته درخواست دی چې پیغمبر سلام ما پرې دی بالکل هر بیماری راتلی شي هر مرز راتلی شي بالکل عذاب راولي په مونږ باندې کان نشي راولولې بالکل مونږ ګناګار یو مسلمان نه ګناه کیږي د هر نه مسلمان نه ګناه کیږي خو مونږ به الله پاک نه پس خلاصيږو په توبه په یو توبه استغفار زیات وایو استغفار به زیات وایو خپل مونږ او دست پکو خو شي او تاسو تم سو وای دا د الله تعالی عذاب دی بالکل او د الله تعالی عذاب چې کله راشي کنه نو دا به صرف زمونږ نه پس باندې بچ کیږي دا عذاب چې مونږ په سچ باندې توبه وباسو او نیک اعمال ته توجه وکړو او الله تعالی ته رجوع وکړو نو ولا به مونږ د دې وایروسونو محفوظ شو کنه نو کدا لاسونه ملاوهل مونږ پرې خوتل او جمعتون ته تلل مو پرې خوتل او قران مجید راخستل مو پرې خوتل نو ګره دا وره چې دا کرونا ده چې دا کرونا ده او بل ورځ به ډرون هم راغلي او الله پاک چې عذاب راوړي کنه نو به موږ باندې کانو عذاب هم راوسته او بالکل باران او باران هم کولای شي بالکل او الله پاک ډیر رحیم کریم ذات ته مسلمانانو نو ماستا سو ته درخواست ته خپل مونږ او داس مپرې دی مونږ جمعتون م بندوي هیڅ هم نشتا نو زمارا یو دعا بوکو یو دعا بوکو الله پاک په مکه مدینه کې خپل رونق واپس راوسته لې امين په ټول مسلمانانو باندې رحم وکړي امين څومره مسلمانان چې د تاریخ پورې ناری نه دي کو زنانې یو پات شي وي یا الله ته جنت ته پردوست شي امين څومره مسلمانان چې بیماران دي پاسپټالونو کې دي په کورونو کې دي اکه ماشومان دي او کماشومان دي ناری نه دي زنانې دي ځوانان دي ځوانان دي بډایګان دي بډایګان دي یا الله ته شي پای کومه نصیب کړي امين په ټول مسلمانانو جنت ته پردوست شي امين موږ په خپل دعاګانو کې یا چاته او د دې کرونا وبانه موږ وساتو امين